السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم راج محمد زیب سجاول تا سو گوری ملکن ٹی وی د ملکن ٹی وی ډیرو زیاتو ګرانو کتونکو ګرانو مسافرو ګرانو پښتنو چې زما د خیبر پښتونخوا نه بهر یې زما د خوږ وطن پاکستان نه بهر یو د نړۍ په ګوډ ګوډ کې ژوند تیروي. امید دی چې تاسو به روغ جوړ او خوشاله او په اتفاق سره به نن راغلم کوز دیر چکدر را غدر تا او په غدر کې چې کله زه نظر واچو مزه په دې لار باندې تیریږم. ګرانو مسافرو ګرانو پښتنو نو دلته زه د خانه بدوش چې کم ورتوي دا کم چې دا سروي ساتي او هغه ځای په ځای باندې دمې کوي داغه چترال او دغه نه را روان شي د دیر نه را روان شي بیا هغوی تیمرګرې تا تالاش تا داسې چکدرې تا بډخیلې تا بیا په دې طرف باندې تیریږي زمونږ داسې پلی بازدرې ته هم پکې لاړ شي نوخار چار صدا پېښور سوابۍ ته هم پکې لاړ شي. خو د هغوی ته کم مشکلات دي یا په لاره ورته څه څه مشکلات راځي د دغې ملګرو سره به ستاسو خبرې اترې کوم. ملکن ټي وي سر صاحبزاده سبق ته ویلی دی؟ نه مې دی ویلی یاره جی چې ویلی ما خو بس. ستاسو په خاندان کې داسې نور خلکو سبق ویلې یا د اسکول سبق وای؟ او ډیرو ډیرو ویلې مدرسې مې ویلې سبق هم ډیر ویلې جی خو ما نه دی ویلې پختنه. ستاسو سره چې دا کم ماشومان ګرځي نو په دې باندې خو زموږ انتهایی لکه زړه خفه کیږي او پښتانه زړه لري کنه. نو تاسو ارمان کوئ چې یاره زموږ د بچو سبق ویلې وي؟ یاره جی ډیر ډیر پخپل هم د مشرانو ته ډیر کوشش وکړو چې زموږ د ماشومان سبق ووایي تعلیم زده کړي چرته دین زده کړي خو بس مجبوری ده بس نه پاتې د چانه ده ځکه چې حکومت خوم اوس پیزارم داسې ور فری ور کوي پاتې زمونږ نه ده جی ستاسو نه ده اوس خوم څه وخت نه ده تلې ځکه چې ستاسو خو ډېر ماشومان بچی دي او زم قدم اسکولونو ته کېنول نو ډېره بخښه شي جی. او دا یو څو ماشومان دي مونږ سره ګرځي بد دي هم نه دی ویلې ما هم نه دی ویلې او نور ماشومان شته دی کور کې د دینه ډیر کچ دی الحمدلله لکه هغه ناست دی خو دی نه دی ویلې ما په خپله دومره ارمان کوم چې ډیر زیات ارمان نازي لکه په لار چې روانې مه د ورځې روانې مه لار راته تیاره ښکاري. ستاسو نوم څه دی او تعلق هم د کوم ځای سره دی؟ ما خو تورخان نوم دی تعلق هم ډېر دی هوښیرې سره د هوښیرې درې نامچل سره خواته. څونه وخت وشو چې تاسو دا چې خپلې کومې ګډې دا سروي ساتئ؟ او دې کې تاسو سره ماشومان هم دي کنه؟ تاسو پیدل پیدل روانې کسد چې کته زینو ګاډو کې زی پیاده پیاده روان نه او د کم کم زی پوری تاسو زی هغه په خبر خیر سپو تاسو بایتا یو ملتا بل ملتا چرته چې پاتې کیږي کنه الته در باندې شپه راځي نو دغه خل ستاسو خیال ساتي چې په کوم ځای کې کورو نه او داسې تنګۍ را تنګۍ خو نه چیرې تاسو ولې دلته پاتې یا د دې ځای نه ځي؟ کوم چې دا فصلونو والے دي ستاسو دیر خو ډیر زیات ښایسته دی او هر طرف ته شین سبزی دغه دی کنه لکه ګیاګانی دي. تاسو بیا ښکته ولې راځئ د موسم د وجې؟ او بیا په ګرمۍ کې هلته څنګه موسمي ګرمۍ کې خو د دې ملک سخته ګرمي او دغه مل ژمی یو شان ژمی لکه اوړی لکه مثال کې ژمی ژمی دغه مل دا ستاسو سره چې دا کم ماشومان ګرځي که نه نو دا سبقونه اسکولونه وي نام نه پې ویلې نم نه ویلې او اوسې ارمان هم شته چې بچیم سبق وي؟ بالکل هم شته چې خدای پاک په دین کې خدای ویلی کې نه چې اخو ضروری خبره ده که نه خو د اسکول ارمان هم شته چې بچی ستاسو تعلیم وکړي؟ بالکل هم شته الله دې قرآن پیغام دې خدای ټول موږ نو مسلمان جوړ کړي. نوم جی دغه دی عمرزاده او وخه موږ دی د دیر د دیر او وخت چې کوم دی موږ کډوالان یو په دغه کې تیرو په چنچڼو خټ کې کډوالان. تاسو اوس د دې نه مخکې څه واقعې ما ته بیان کړه نو هغه که زموږ د کتونکو ته لږ وړاندې کوي. نو واقعا یو زما یو یوه مېلمسی وه هغه دواړه د خپل غار کې ډوب او بس دواړه د الله په حق باندې ورسېد او د مخلوق هغه خلکو راویسته خاخې ته نور هم هېڅ دغه نشته رهی بس
تک او په دغه ختم تاسو وایي چې میرویس چې کوم دغه ځای ناظم دغه هم مونږ لا راغلی وو او میرویس دغه ناظم زمونږ ځای راغلی وو هغه د انټرویو واغستا فارمونه ډکړه فارمونه به ډکلی او واغستا خو تاسو وایي چې تر اوسه پورې دغه پته ونه لګیده معلوماتونه لګیدل دغه معلوماتونه غوښتنه څه کوي د حکومت نه د حکومت کې چې دغه څه ذخیره جوړي چې څه وس د مونږ سره کوي طاقت وکړي نو ډېر خبر وکړي سمراسته زمونږ سره کونډي یا جزان نور څه نشته که تاسو وایي چې تاسو نور څه درک نه لګي مونږ بے وس یو بے وس یو درک نه لګي الله شته داغه ز خلکو سمرسته کړو تاسو سره تاسو دی بچون وسو سره خلکو دغه مرسته وکړه لکه هم هغه خخ کړ ګور کا پانا پوری د هر څه پوری غو منډو والا هو سغه تلاړه او دیس کارو کا چېغه به وسه پات دره دوی چې تاسو دغه تل سمره وخت شو د دیر نه چراغلی دغه ده کې پګ میاشته وسه شپګ میاشته ها خلک د سره جون ختیری ډیر خیره ستر کلم ډیر خی پازاته زمون کلم ها دا چې کوم رضاکاران دا الخدمت والدی یا د سه نور محکمې دی دلته دا غوینه به هم د امداد دغه کې امید لري هاو کنه امید لرو چې موږ زمو سره سم مرسته زمانم پرهان دی او زه د کوز دیر غدر سره تعلق ساتم او زه د ملاکن ټي وي ډیره زیاته شکریا دا کوم چې په یو خو موضوع باندې پروګرام کوي پروګرام دا موضوع دا چې دا کم خانه بدوش دی کم ګډوالا ګډې چې سره آو دا دیر نه را روان شي پیاده پیاده تی مرګری ته راشي تی مرګری نه تالاش ته تالاش نه چکدرې ته چکددې سي سلسلې پسې لاړ چې پیښور ته لاړ چې پیاده پیاده نو آغو ته چې کوم دی په لارو کې ډېر زیات مشکلات راځي او دا مشکلات ورته څوک پیش کوي دا ورته زمونږ دا خلک نو زما د خلکو ته دا درخواست دی تاسو دې ته دا خو مسافر خلک تیر دوی کم از کم خدمت وکړي دغه وکړي دوی ته بعضې خلک وایي چې په سرکاري روډ باندې راځي ډېر زیات تکلیفات ورته دغه کوي او ځین خلک ورته وایي چې بای زموږ په پټو باندې راځي پټۍ فصل خرابیږي ځین خلک په کلي کوڅو کې نه پرېږدي نو زه دې خلکو ته درخواست کوم او یو ډېر دغه ورته کوم د دې خلکو کم از کم دغه نشي کولی نو ورځې بدې و دغه نه مومنې کوم مسافر خلک ته تاسو زمونږ پروګرام وکتو کډوال او په دغه کډوالو کې ما د مشرانو او ملګرو سره ستاسو ملاقات هم وکړو او دغه کډوالو سره مې هم وکړو چې تاسو ته په لار کې څه مشکلات راځي نو هغوی په مخ باندې چې کومه خندا وه هغه د خفګان وه بعضې خلک چې وجاړي نو هغه د غم جړه وي او بعضې خلک د خفګان د لاسه لږې غوندې اوښکې توی کې بعضې خلک د خوشحالۍ نه اوښکې توی ما چې کوم د عمرزاده ماما نه تپوسونه وکړه او په هغه باندې کوم واقعه راغلې وه چې د هغې یو زوی او یو نوسی چې د خوارۍ نه وتې او هغه بیا د لونخوړ نه چې کوم دا خوړ تلی دی او هغه د چنچڼو خټ کې دوی پاتې کیږي پوره د شپږو میاشتو نه چې خلکو را سره ډېر زیات ښه کړي او دغې ته د هغوی د خوارۍ نوتې بچي چې دی پرېوته هغوی وفات شو زما میرویس ناظم صاحب ته چې کوم د چنچڼو خټ د دغه ځای ناظم دی هغه ته هم درخواست دی چې د دې عمرزاده ماما د خاندان دپاره ده چې هغوی یتیمانان دي بې وسه لاچاره دي د دوی دپاره په حکومت کې سمنډه وښي او چې ستاسو نه څومره کیږي پښتنو نو تاسو خامخا د عمرزاده ماما سره وکړئ د دوی د خاندان سره همدغه ښېګړه وکړئ دا به هم په آخرت کې پکار راشي تر بل پروګرام پورې خپل کوربه راجو محمد زیب لا سره د خپل سینیئر کیمرامین فرحان جعفر ورکې اجازه چرته چې وسی خاد آباد او بریالي وسی د الله پامن پاکستان زنده باد ملکن ټي وي پاینده باد د الله پامن ګران کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملکن ټي وي سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت رسي وقت آگے بڑھ رہا ہے تم بھی آگے بڑھو اونچا ہو چونو کن دھڑکن پیار ہے تیرا قدم قدم پر گیت رے پاکستانی ہے